دایوی خور سوال کړی دی چې زمنګ یو خپل د ویاغي پلر مسافرې له بهر ملک ته لو او کله چې هغه مسافرې شو نو د دې جنې نیکر اولګېدو د پلر پلر د جنې یو ذکره یو دې سي الکت د نوسي یو ذکره دې سي الکت چې د جنې په مرزي نه و او نیکه دا وی چې د پلار اجازه ته به کیسه ضرورت ته زه دا پلار چې زه پر عظیم هغه پر عظیم پلار ته چې په تو لګي دا کوم په دې راځي نو چې څنګه د زما د لور پلانې له ورکړې ده بیا چې کله پلار راغی ډیر وخت بعد نو بیا هغه خبرې تر وی شو هغه جنې هم راضي شوه چې سیده به شو چې څه شوي دي هغه شوي دي او پلار هم راضي شو چې څه شوي دي هغه شوي دي خو ډیر وخت بعد سوال اوس دا دی چې دا واده څنګه و به صحیح و دویم سوال دا دی او دا څومره کلونه چې زموږ په منځ کې تیر شوي دي مخکې دې نه چې موږ پرې راضي شو د دې به څه حکم وي الجواب اولنی خبر دا یاد ساتي چې د نکاح په شروطو کې یو شرط دا دی چې بغیر د دینه ګوره نکاح نه صحیح کیږي چې ښځه او خاوند راضي هلک او جنۍ به راضي په دې باندې پلار له او د هغه نه علاوه که هر څوک ته ولي مشر هغه له نه دي جایز چې هغه یو جنۍ چې بالغ وي عاقل وي هوښیار وي هغه په زور واده کړي او د هغې دغه ځای دغه کور نه یې خوښ او دا په صحیح مسلم کې دا حدیث دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي دغه جنۍ دا پیغله د خپل ځان په باره کې ډېر حقداره ده دې نه به اجازه ته اخیستې کیږي او دغه شان حدیث د خنسا رضی الله عنها د هغې پلار د خنسا پلار رالګېدلی و د خنسا یې واده کړی و او د هغې دغه ځای دغه رشته نه وه خوښه راغله به پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې په صحیح بخاري کې روایت دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم د نکاح باطله کړه چې دا بې نه راځي نو کله چې د عقد د بغیر د جنۍ د رضا نه وشي نو دا واده د نکاح صحیح نه ده د نکاح صحیح نه ده دویمه خبره دویم شرط د نکاح دپاره هغه دا دی د جنۍ دپاره چې د ولي اجازت به پکې او یا د ولي وکیل او حدیث کې راځي امام ابو داود راوړی لا نکاح الا بولی د زنانه نکاح نه کیږي مګر د ولی په اجازت سره نو د زنانه په واده کې د زنانه رضام شرط دی او د ولی رضا کېدل هم شرط دی او ولی څوک دی نږدې ولی هغه پلار دی بیا دا نور راځي نو دا نکاح د کومه چې دا خور یادوي دا صحیح نه ده د دوو خبرو د لاسه کومو خبرو د لاسه جنۍ نه ده راځي ولي نه دی راځي نیکه له تره له رور له دوی له نه دي جایز چې د یو جنۍ پلاري او دوی دې راولږي هغه دې واده کوي ولي او موږ تاسې هم پته ده هغه راځي نه د هغه نه به تپوس کي دې څه مطلب چې موږ ته پته چې هغه راځي نو دا نیکه صحیح نه وه اوس به څه کوي وی چې اوس کم هلک سره چې واده شوی دی جنۍ په هم راضي ده اوس ځکه چې څومره وخت پکې تیر شو او هغې پلار هم راضي دی نو اوس دا دې وکړي چې دا عقد دې بیا نوی کړي د نکاح د عقد دا دې نوی کړي او بیا دې پکې ایجاب او قبول شي د نکاح دې نوی کړي او انشاءالله په دې سره به د دوی دا مسله حل شي دا څو کاله چې تیر شوي دي د هغې به څه کېږي امید دی چې الله به ورته د هغې بښنه کوي ځکه چې د دوی دا ګمان و چې دا عقد او دا نکاح چې دی دا څه دی صحیح ده او علم ورسره نه و نو انشاءالله الله به ورته د دې بښنه م وکړي او دا کوم بچي چې په دغه وخت کې شوي دي د دوی نسبت به هم دوی ته کېږي دا ورور سوال کړی دی چې د ماعز رضی الله عنه د رجم واقعه ما واورېده دغه صحابي چې هغه رجم کړی شوی و سوال دا دی چې دې په کوم کال کې رجم کړی شوی دی یعنی د هجرت په سویم کال دې رجم شوی دی الجواب ماعز رضی الله عنه دا ناشنا صحابي دی ماعز ابن مالک الاسلمي رضی الله عنه دا هغه صحابي دی چې په خپل اقرار کړی و چې ما زنا کړی
او توبه ویستو سناشنا توبه ویستو او وعده او زکر رجم کلیشو او دا فایده دا ساتی چه اول مرجوم فی الزنا فی الاسلام هو الصحابی ماعز بن مالک اول نیس رجی چه پا اسلام کی رجم کلیشو دا زنا دا لیسا که ماعز بن مالک رضی اللہ عنہ کم کال کی نو دا دی تحدید نلی راگلے پا حدیثونو کی جدا کم کالو خو صرف دوم رده چی خبر یعنی احتمال داده چی دی نهم کال کی ہو یا دا نهم کال نلگ مخ کی دا حجرت نهم کال کی ماعز اگا رجم کڑے شہر دلیل پا آگے باندی داده دلیل پیو تا ذکر کو پس صحیح مسلم کی دا ماعز رضی اللہ عنہ دا رجم دا واقع شد پا نور کتابونو کی مشتی چی ماعز راگے پا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پسی ویا رسول اللہ طاہرنی ما پاک کا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اتوید تباشی ویحک حلاک لار سے بس توبو بس اللہ تواپش پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جو فزان پردو آچھو قال فرجع غیر بعید واپس راگے لگو اخبار ویا رسول اللہ طاہرنی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اتوید لار سے توبو بس استغفار کو بیار آگا لکھ صاحبا یا رسول اللہ طاہر نہیں پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تو یہ لارش بیار آگا سلورم پیر چرا کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تو یہ فیم اطاہرو کا نسن دی پاک کم یعنی خبر صدا کم گناہ دا گناہ رہتا ہو خواہ آگو تی من الزنا زنانا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یا ابیہ جنون ملگر تو یہ سڑے لیکن ایشو خواہ معیز رضی اللہ عنہ خسڑے دی گر کرد نیک انسان نہم خطا او گناہ اسی زکی چی انسان کم زور ہے خواگر دیسی نیکان خلق نو لکا چی گناہ تویشو بیا بس نور پسی بیا کوا نا گو بنا بو گناہ کی دیشو دا گوی نزکی چی انسانانو صحابہ کرام خوچی گناہ بتویشو دکا بدا گوی گناہ و بس او بیا با طول عمر لپا دیب خیمان او پس طریقہ با ماب کی او اللہ بس سنگ رازی کی کتا بدا گوی سوچو جو سڑے چی بخپل رازی پیغمبر خوالے چی ما رجم کا دبا مسئی ایمانی کا ابھی ہی جنون دا سڑے لے ونے خونے لے نا صحابہ کرام و یا رسول اللہ لے ونے لے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یا شریب خمرن کی دی شراب اس کے لیے پا نشک نوی فقام رجل فستنکہا ہو یہ سڑے پاسے داخلے والے بینکر وینے یا رسول اللہ شراب انہی دی اس کے لیے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تو ازانی تا زنا دی کڑی دا ویو زنا می کڑی دا فا امیر بیہی فروجی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم امرو کو دے رجم کڑی شو او زکا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بیا دووی کڑی چی دے رجم کڑی شو نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دے ملگرو تے دووی چی استغفرو لی ماعز دے ماعز دے پار بخن واری ملگرو دووی بی غفر اللہ لی ماعز ابن مالک اللہ دیو بہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی لقد تاب توبتا لو قسمت بین امت لوسعت ماعز دیسی توبہ ویستی دکا پا یو امت تقسیم کرد اگر طول با پوری دا پوری یو امت با دا توبہ قبولیش دا توبہ با دا وی کافی مقصد سدے بیاوی چی یو زنانر علد دا غامیدی قبیلے دا معیز دا قیسینا سوق بات وی اگیوی چی یا رسول اللہ ما پاکک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم واپس کرو بیار آلہ وی یا رسول اللہ زینا میں کرد پا خیٹا میں بچے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم واپس کرو چی دیوشی بیار آلہ بیوتا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی پی دیوس کی ادوک آلہ پوریش بخپل روٹے کرو بیار آلہ او بی امرو شو بیاسشو اگر جم رجم کریشو یہ سڑے ویچ بڑی کسی دلیل لے دا ہو قیسہ و ختمشو دلیل دا دے چے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دے دا زنانے چکلے واپس کولے حسوسو پیری دا غامی دی قبیلے وال و تیوی یا رسول اللہ خکاری دیسی لکے دا معیز پیشان چی میں واپس کے را واپس کے دینا دا واضح شو چی دا معیز قیسہ دینا مخ کی دا او دیتا نجدی دا نجدی او دا پا دیل او دیدی نمخی دا خواسیه دا او دا یقینی دا چی دا غامیدی قبیلی دا زنانی چی دا پنہم کل کر رجم کڑی شوی دا
نتیجه دار اوته چې مایز کم کال کې رجم شوی نه هم کې یاد نه هم نه لګ ماخ کې هم دقیق خوا کې والله اعلم.